السلام علیکم عزتمن نننې معلومات زمونږه زینب د قاتل د مور په باره کې چې یعنی هغې ټول حقیقت ښکاره کو او اصلي قاتل څوک دی. تاسو غواړئ چې پوه شئ نو زموږ دا ویډیو د سر تر اخره پورې وګورئ، تاسو ته به پوره معلومات در ورسېږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګي کوم تاسو کو چې زموږ په دې چینل کې نوي وئ حتما داسې زموږ همدا چینل د سره سبسکرایب کړئ، پاکې ورسره د ټلې نشان ووهئ چې هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي. عزتمنو یوسف جان وتمنزی د زینب د قاتل مور سره میلاو شو، ټوله انټرویو یې ترې نه وکړل او ورته یې ویل چې یعنې ستا زوی چې قاتل نه دی دا اخر څوک قاتل دی؟ نه د زینب ماغونه معذوره دی او په څه باندې پوهېږي نه او نه د زنا دی. نم چې د سره خو غټ موبایل هم شته دی، کله به په غټ موبایل کې دغه غلط فلمونه او کارونه یعنې چاره ځکه چې د دې نه مخکې دا انظام پرې لګېدلی و چې یعنې دا د سره موبایل دی او په موبایل کې ورسره دغه شانتې غلط فلمونه دي. مور ویل چې زه دغه ځکه نه منم، دا خو په دغه شیانو باندې پوهېږي نه چې ځان ته پرې یعنې فلم یا ډرامه مه راوړئ او د دماغو معذوره دی، بس په جب کې ورسره پروت وي او زړه پرې خوشحاله وي. هغه موبایل کې همیشه دپاره چارج هم پکې نه وي او بند موبایل وي. نو دې کې د کوم طرفه فلمونه او ډرامې او غلط راغله ځکه عزتمنو د لال احمد مور ویلي دی چې د موبایل بند دی او په دغه بند موبایل کې څوک ډرامې او فلمونه کتلی شي نو ماته دې وښیي. نو نورې خبرې خو ډېرې غټې دي. عزتمن د لال احمد مور ځکه دغه خبرې وکړله چې د دې نه مخکیني ویډیو کې دا انظام پرې لګېدلی و، د سره په دغه فلمونو کې ډېر زیات بد اخلاقه فلمونه او تصویرانو او دغه تصویران کتلي نو د هغې نه بعد بیا دغه ماشومه تښتولې ده او زنا یې ورسره کړې ده او بیا یې وژلې ده. د لال احمد مور وایي چې یعنې دا بېګناه دی او د کلو خلکو هم بېګناه ثابت کړی دی. نوانو ستاسو څخه دی چې داسې د دماغونه معذوره وي نو دا به دغه شانتې غلط کار وکړی شي، به زنا وکړي چې په بند موبایل کې یعنې څنګه تصویران او فلمونه کتلی کېږي. لاندې په کمنټ کې شریکه کړئ. عزتمن زموږ نننۍ معلومات د دې ځای پورې د نوي معلومات دپاره زموږ همدا چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې ورسره د ټلۍ نشان ووهئ چې هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي.